چې په سر مې وخت اسمان مې کړلې او شکر وباسا چې جانان مې کړلې او تا خپل حسن تبصرې کولې او چې ما در وکتل حیران مې کړلې او احسان مې ومنه چې زړه مې درکړه احسان مې ومنه چې زړه مې درکړه ته خو کافر وې مسلمان مې کړلې.